اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم گرانو کتونکو زمونږ د نن د کرنٹ افیئرز پروگرام موضوع چې دا استادان دي چاته چې زمونږ په معاشره کې روحانی والدین هم ویل کیږي دا هغه طبقه ده چې د چا د لاس نه انجینیئرز پروفیسرز ډاکټرز او نور کم داسې د مختلف شعبو افسران دي هغه د دې د لاسه وځي خو د افسوس مقام دا دی چې کله د دې د حق خبره راشي د دې حق نه منل کیږي او دوی په ورځو ورځو باندې په احتجاجونو باندې وي په دې سلسله کې په تیرو ورځو کې د پېښور یونیورسټۍ نه والا تر صوبایي اسمبلۍ پورې د پېښور یونیورسټۍ استادانو او ملازمینو احتجاجي مارش وکړو د پېښور یونیورسټۍ احتجاجي ملازمین او استادان چې څه ټایم د صوبایي اسمبلۍ نه بهر راجمع شو دغه دوران د پولیس د اړخه په دوی باندې ناروا تشدد وکړی شو له دوی خلاف اف آی آر هم کټ کړه راځئ چې د فقواسه عهدیداران سره خبرې وکړو چې څه داسې وجوهات وو چې د هغې د وجې د په استادانو باندې او د یونیورسټۍ احتجاجي ملازمین چې دی په دې باندې تشدد وکړی شو او له دوی مطالبات څه دي یو هایر ایجوکیشن ډپارټمنټ یو خط رالیږلی چې د ملازمینو تنخواګانو کې کټوتیانې وکړي دویمه زمونږ مطالبه دا وه چې کم اتلسم ترمیم نه پسه د هایر ایجوکیشن کمیشن په صوبایي سطح باندې جوړول دنو یو هغه تاسو جوړ کړي درېمه مطالبه دا وه چې د هایر ټول نه غټه مطالبه چې هایر ایجوکیشن بجټ چې دی دا کم از کم یو نیم سل اربه کې ځکه که دا تاسو یو نیم سل اربه نه کوي نو زمونږ به په طلبا باندې فیسونه زیاته وو او هغه دې جوګه نه دي آلرېډي زمونږ فیسونه دومره زیات دي او که مونږ دېرش څلوېښت زره روپۍ نور فیسونه سیوا کړو نو دا کم چې غریب سټوډنټس دي هغه به دې یونیورسټیانو ته پبلک سیکټر ته نه راځي او چې کم مالدار دي هغوی به دې ته راځي نو دا خو داسې ده چې تاسو یو طبقه محرومه ساتل غواړئ نو دا زمونږ غټ غټ مطالبات وو بیا په افسوس سره چې حکومت نه زمونږ سره څه مذاکراتو دعوت وکړو مونږ دلته درنه وکړه درې ورځې بیا هم ورته د جمعې په ورځو وي چې زمونږ سره اوس هم ټایم ستاسو سره شته مذاکرات وکړي هغوی بیا هم مذاکرات ونه کړه مونږ ورته که تاسو نه کوئ نو مونږ به بیا درنه کوو د اسمبلۍ مخې ته مونږ دې ځینې لس کیلومیټره مار شو کو هلته لاړو اسمبلۍ ته هلته مونږ درنه ورکړه او تاسو ولیده چې په مونږ باندې تشدد شو لاټی چار شو ګریوانونه یې رالوشتول استادان یې ووهل امپلایز یې ووهل ګرفتاریان یې وکړې مونږ د هغې مذمت وکړو د حکومت اول وی چې دا یو شدت پسند ناصر دی نو مونږ کامران بنګش صاحب بیا دا خپل بیان واپسي والا واغستله خو یې چې دا ډېر ظلم شوی په اسمبلۍ کې زمونږ اواز اوچت کړی شو بیا زمونږ سره بیګا د شپې کامران بنګش راغی چې کم منیسټر دی مشیر دی هغه زمونږ سره هغه خط وی چې دا مونږ واپس اخلو خط یې واپس واغستو وی چې زمونږ دا بجټ اجلاس ختم شي نو مونږ ستاسو سره کینو کمیشن هم جوړو په هغې باندې کینو مونږ به بحث وکړو وزیر اعلی او ګورنر سره چې ستاسو کم دا خط دی دا خو مونږ واپس واغستو تاسو هم لیدله د دې نه پس به ستاسو نیکسټ سټپ چې دی هغه به په هغې نتیجه کې د فپواسا چې کم کالو د سټرایک هغه مونږ د یوې هفتې دپاره مؤخر کړو مونږ وایو چې په یو هفته کې تاسو دا خط واپس واخلئ بله خبره زمونږ د پېښور یونیورسټۍ کې چې دننه کم معاملات روان دي په هغې باندې به اوس زمونږ میټینګ کیږي د پیوټا اگزیکټیو او مونږ به وایو چې مونږ به کم قسم احتجاج کوو نو هغه به مونږ مازیګر کې انشاءالله میډیا ته رپورټ کوو چې مونږ به کم قسم آیا مونږ مسلسل درنې کوو آیا مونږ یو ورځ یونیورسټي بند ساتو آیا مونږ دوه ګنټې یونیورسټي بند ساتو یا مونږ یونیورسټي نه بند ساتو دا فیصلې به مونږ نن مازیګر په خپل میټینګ کې کوو هغه ویډیو سټول موجود دي هغه گواه دی خپورم نه ناستو مونږ ته دا وي چې تاسو دلته صبر وکړئ مونږ در لسوک منیسټر یا حکومتي ایم پی اے راو باسه مونږ ورته وی ټیک تا چې مونږ راشاد شو دی کې هغه یاسر افریدی راغه هغه وی وحی دا وایس چانسلر دا اړه خشیدې ملازمینو ته دمکی ورکړې شوې ده چې یاره موږ به کدا احتجاجي ملازمین چې دي کلاسونو اړه ختره نغلل او د طلباو د وخت ځای کېدو نو بیا به موږ د دوی نه تنخواه کټوتی هم کو او نور سټاف چې دی هغه بل دی په دې برتي کو دی حواله سره ستاسو خیال ساغه خو سحر هغه بیان ورکو ما خامې واپس واغستو تر دې دی وکړو ا دې نه مخکې مې یو خط کړې او چې یاره کچا په احتجاج کې دا ایسه واغسته چې کله دا شروع کېدو نو چې موږ به ته کټو کو نو هغه هم دوه ورځې پس هغه خط واپس اغېسته دا خو یو ټي وی لا بیان ورکړی او صدا سي ریټن کې نه دی را لېږلی او په ټي وی باندې بیا هغه خپل بیان واپس هم واغېستو.